سبيلني ورتلو جاي كانو مانداي تتلي شابي نخلي دلي بنا وإذا دي كلام سين وببوس كما دلي وانا دخلي كان قال فقير دينا او دا دندا سي دا بد دا بارانو جيني ياري دا پتي برا لگا بنا يا مادر تبي برا بينا كينو دا مندا اي خبري ديري گراني دينا يا زما دا شيخ گلا كيگينو دا پت با پتا پتي برا بچا کر دينا سيشي سيشي گانا يا چې سواد ته ځې پکړه کردا په بنیروالو باندې وایه سلامونه یا ته د سواد نه دروغ وایې نه د رنګ سپین دی او نه د سترګې غټې دینا بس دی که نه وایي د عمران خان د زړه د پاره دا سو مصري ورته په سرو ډالۍ کوما او چې عمران خان پکې اوسېږي په غزه دی به وبو وشګلنا یا د عمران خان ته ملک فريد هي چې غاړه ور کم لګي خپل کم بیا ته زما بس سپیله نیور تلوګا کنو منډای ته تلې چا به مخلي دلې وینا وای د دې کلام سین وبو بوس کما دلې و نه دخلي کنګال فقیر دینا او د دندا سي د پټ د بارانو جنه ياري د پتي پورا لګا وینا يا مادر ته وي پورا بين کينو د منډا اي خبري ډيري گراني دينا يا زما د شيخ گلا کېګينو دا پټ په پټا پتي پور په چکر دينا سشي سشي گانا یا چې سواد ته ځې پکړه کردا په بنیروالو باندې وایه سلامونه یا ته د سواد نه دروغ وایې نه د رنګ سپین دی او نه د سترګې غټې دینا بس دی که نه وایي د عمران خان د زړه د پاره دا سو مصري ورته په سرو ډالۍ کوما او چې عمران خان پکې اوسېږي په غزه دی به وبو وشګلنا یا دې عمران